د جولای نه پس چې سونه کارونه ستاسو یي کا د کوډینه کې دي کا د ډکې دي کا د خلادګانو کوټې دي کا د چتلې دي چې چتې خای کرانه پاتې شنو لاس رانه پرې کې لاس ये ज़ालिम का हमेती है न धन को पूजने वाला नहीं है इससे बेहतर इस मतन को चाहने वाला तरक्की पाएगा तरक्की पाएगा इसकी हकूमत में ही पाकिस्तान इमरान खान इमरान खान इमरान اللہ تعالیٰ دے نورم خیر پیش کے پاک پر دیا دے چا تلے سارا کم زر جوڑ کی چاہاں آمین آمین یہ آمین یہ ظالم کا ہمیں تی ہے نہ دھن کو پوجنے والا نہیں ہے اس سے بہتر اس متن کو چاہنے والا ترقی پائے گا ترقی پائے گا اس کی حکومت میں ہی پاکستان عمران خان عمران نننی پروگرام صدارت دپاره د نیامت نوم پیش کو ان شاء الله چستاو د ټولو برا سره په دې باندې اتفاقی بل خبره ده چې دا زمونږه معیار ده او زمونږ ایم پی سی ته معلومه ده د دې مخ کې پکې موږ لا چې کم زمونږ تیر ایم پی او نه کارونه کړی دي خو ډیر زیات کارونه پکې پاتې دي د چتالیا دا روټ پاتې دي د ډکی د منز دا روټ پاتې دي زمنګ سره خوا کې 41 نمبر ټیوبل دی هغه پاتې دی هغه نه موټر ولې شو دی ټول علاقې ته دا او بو د سیب ضرورت ته چې ممبر سه په نوټس کې راشي دا هغه د چالو کول مونږ ته ضرورت ته کوډینا کا کلار یا وغټ لار پاتې دی د سیرینه کوډینا کې ته تاو شوې ده او زمنګ په دې ځای کې دوه ټاس پر مری دی دواړه خرابې دي دا هغه دواړه ممبر سه په نوټس کې راول چې دا هغه مونږ له سره مو کې خامہ خاچیو ہو پوری تورو لگی او دا زمنگ دا بجلی سسٹم پا دے غنڈا میرا کی دیر زیاد خراب دے و دیر زیاد مفلوج دے زکا چے چر تا دا بجلی تاونا پہوچ استونو کے منگ بانڈا کردی دی چتم چے کم دینو والا سپورٹو نور کردی دی خو زمنگ دا بجلی دا سسٹم دیر زیاد ضرورت دے او دین علاوہ زمنگ پا چمبل کم دے و ٹاس پرمبر نیم ضرورت شتا التم خلکو ته تکلیف ته زمنګ په دینر باندې یو سو پول نه چې خلک د یو پول په ځای باندې ډیر پلر راته ویږي چې یو زمنګ د تلی سر ضرورت ته یو د اختیار منیر د کور سر ضرورت ته یو زمنګ ایم پی ایس خدا سے الله پاک موږ درا کړی دی چې دا تاسو کارونه وکړه او دا سه کارنامې وکړي چې پاکستان لا نو جوړ شوی او بیا جوړم شو او هغه کارونه نو شوی ناغا الحمدللہ زمنگ ایم پی ایس ہے بکڑ دا روڈ چے دے دا سیرے دا روڈ زما خیال لے پا تاریخ کے چانو کرے زمنگا دا کلی لاروا چے آگے تے کاسم روڈ وے آگا جی پاکستان جوڑ شے ہو آگا نو جوڑ شے وے نو زمنگا دا ایم پی ایس ہے پا حکومت کے او پا دا پی ٹی ای پا حکومت کے دا سے کارونا او دا سے لارے ہوشوے چے آگا پا تاریخ کے نوے شے دا خپل علاقے جناب ایم پی ایس سے تخواست کو مچیرا سے استاد مخ کے مخاطب شی او چ استاد سو مسئلے نو داغے نہ پس پلے پلے مسئلے پیش کے جناب امیر فرزبد خان نو دا اللہ تعالیٰ یو غٹ فضل کرے دے چ استاد عزت اللہ تعالیٰ بحال کرے دے اس کا خان دے او کا نواب دے او کا زور ور دے او کا کمزور دے ور با تڑے دے او ووٹ بدلنا غواڑی بیا استاد سو خوا خدا کو ور کا وے او کا نوار کا دا خلوم بنے خبر شو باقی دا بجلی خبر دا نو تاو تا پتا دا چھ دے میرا کی یو بجلی وا آغا صرف دا ڈکی پا دے دا کی یو دو تار تلیو چھا سامت خان کریو گتاو تا یادی یاد دی دا تا او دا نور سونا بجلی چھ دا پا دے بجلی کی چھ پا میرا کی سم شوی دی دا اللہ تعالی زمان پلاس کری دی نو چې ار کله موږ دونه کار کړي نو پول او سکول او دوا پول او سلور پول او یو ترانسفارمر دوا خو دا خو اډو څه شي نه دی اوس دا به له خام خاکم بل دا مېری تاسو وای خو زه دا غواړم چې دا مېری او د ګومبت
یو رور ولی دا یو عزیز ولی دا یو یه غم ده او یو یه خادی دا چه کم لاره دا گمبت نراغلی دی میری تا اغستاسم دی او دا گمبت والم دی آدانا چه یوازی دا گمبت وال دی ما چه سونکار دا گمبت یونین کونسل کیو که نو دا تشمارم د جلبه لار شروع دا سوشوا انور بکیگی دا سنا تارکولی میتل دا دکی لار دکی والا ناستی سنگ شوی دا ٹول پی خوشحال ہے که خپای پی پاتی پاتی دا قاسم لار وا چه دا گمبت نا قاسم تا کم سڑک تلی دی دا چه پاکستان جوڑ شوی دیم چاپی یو بیلچه خورن دا چولی نه رغی بانده چه دی کار روان دی دا اللہ تعالی فضل دی و دا بذی دویم نمبر چه تاسو تا کم لاری راغلی دی جانگیری لار که کار شروع دی تاسو اگوره چه سنگ دی باقی دا بیجلی کار چه کمو دا سیره گل زمانه کم دی ناسته تاسو پا بجلے باندے ما پور معمور کری ہے کنا بلکل معمور پا بجلے باندے سیرہ ٹولا نو زمارونو وس زما چک سونا وقت پاتے دے او جن باقی نو دا میرا بدل دا سی گولی گلدار کوم چے دیکھے با یو نا سڑکی یو نا با کسی یو نا بلا رہی دا اوشو جانگیری لار روشوا سید ماما دیتا لار چه کم سارک راغلی دا سور پولنا آغا بم که خیری چه سنگ از دغا لار دا سور پولنا خلاصی گیا با ورپسی شروعی دادا چطلی دا دا دویم که خیری بیا بزر آزم افتتالا دویم افتتال با دا چطلی دا لاری داغا سی با دا گربانو کلی که دیک میره که ما تا با کار خواه او که خیر که خودی تا منظوره ای دا جولای میاش که دا اوز چه ده نو جون شروع ده بجت بدنگ سبا شروع که گی سبا با پیش کهو جون که با بجت پاس شی دا جولای نا پس چه سو نا کارو نستاسو ای که دا کودی نکی دی که دا دکی دی که دا خوندادگانو کوتیو دی که دا چطلی دی چه چطی خواه کرانا پاتی شنو لاس رانا پری که لاس خدا طول خبری چیز کوم دا ولی کوم دا سه چل دی دا ستاسو دعا دا تاسو سیٹ گتلی دی او محمود خان وزیرالا سیب اللہ تعالی دی دوباره وزیرالا کی دا دا غطاقت دی ماسرا زچه سغوال مغرا کئی دا زلیم دونه پیسی را کری دی چه دا سنگ آسیب سه اوی کنه نو دا تا قسم پا خدای خورم چه وقت بختم شی و کار با اوم ختم شی و پیسی با نخلاصی گی پا دوارو صورت پا ایریگیشن که امرا کری دی و آسی امرا کری دی و سین ڈبلیو که امرا کری دی چه سونا سپاس رامه می وطم ویلی و پا گره که اغای تول منظوره کری دا نو دا ٹول با کاؤ کا خیری ستاسو نمبر دے خوگورا پیسم لگی وخم غواری گنا پا کار باندے وخم لگی گنا دا دونا گمبت کے کارونا چی روان دے نو وخ با پی لگی خام خا گنا وز گمبت میرے تا رووتم پا بیجلے با من پور مامور کوم پا سرکونو با من پور مامور کوم او لاری کسی با مدل پا خوم او که خدای تا منظور ای نو دا گمبت او دا میری جمعاتون بام دا لسولر کوما خودو نکا لکار دی چه وقت با لگوندکی لگی تیم پا عرص لگی داو 3 کروڑ روپے استاسو پا دی سالک لگی اتا کم 3 کروڑا اسپتال للا اپگریڈ کوم ذکا چه دا ستاسو خوش قسمتی دا چه بل اسپتال دا ما پالکا که دون اغا تا روشتا نا